جیګرانو کتونکو انور زاده ګلیاری ما په دغه نننی پروګرام کې را سره د پاکستان تحریک انصاف بانی ورکر او د تحصیل ناظم سابقه امیدوار لقمان خان نه پوښتنه کوو په موجوده سیاسي صورتحال باندې. لقمان خان تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایو. ډیره مهرباني ګلیار صاحب ستا او ستا کیمرا مان چې کوم ټیم دی دا غو ډیره زیاته مننه کوم چې زه دې جوګون او ګڼلم چې زمانه تاسو را ته دا وایي لقمان خان چې عمران خان 13 ورځې خپل ورکرانو باندې دغه غک کړی دی چې د روان الیکشن لپاره تیارین وکړي، کمپین شروع کړي، سیاسي سرګرمینې شروع کړي. څه ګڼي تاسو خو سیاسي سرګرمینې دا کړي دي، الیکشن لپاره تیارین روانې دي؟ نو ان شاء الله څنګه چې تاسو پته د ګلیار صاحب چې زه په دې حلقه کې اوسېږم او په دې علاقه کې اوسېږم، نو د الیکشن نه مخکې بلکې چې دا 4-5 کاله مسلسل زما دغه سټرګل روان دی او جاری دی، په هر وخت کې په هر غم ښادۍ کې شرکت کوو او ان شاء الله د خان صاحب د وینا سره سره به ان شاء الله په دې کې نور امتیازي ناراضي او موږ به ان شاء الله خپل کمپاین او خپل هلې ځای. لقمان خان کدار ته وایي چې په باجوړ کې د باجوړ په صفه باندې په پی ټی آی باندې ډېرې زیاتې نیوکې کېږي او دا ویلې کېږي چې په باجوړ کې د نور کرپشن نه علاوه په باجوړ کې چې کمی د ګډ وزیر راغلي دي، د پی ټی آی لیډرشپ چې دی نو په خپلو ورکرانو باندې تقسیم کړي دي. څومره پورې په دې کې حقیقت دی؟ اگر چې په دغه باندې مونږ هم صحافیانو سرونو په دغه باندې د آر ټی آی د رول مطابق تحقیقات غوښتل، خو چونکې په هغوی پسې جرګې شروع شولې چې یاره د هغه تحقیقاتو نه تاسو واوړئ، ځکه چې د هغې تحقیقاتو په وجه باندې څه نمونه مخې ته راتلل، نو د هغې په وجه باندې هغوی جرګې وکړلې، هغوی مجبور کړل چې هغه تحقیقاتو نه شو. نو څه ګڼئ چې یاره دې صاحب څو پورې چې د پی ټی آی ورکران دي، نو په دې کې شک نشته چې د پی ټی آی ورکرانو ته به هم تللي او هغه هم د دې معاشره حصه ده، په هغه کې هم څه داسې غټ خلک نشته. د پی ټی آی ورکران کې مډل کلاس خلک دي، بیا په کې زیاتره غریب خلک دي، هغوی ته به هم تللي او د دې سره سره به مستحق خلکو ته ملاو شي. زما په خیال باندې حقیقت کولې په دې کې هیڅ حرج نه و، په کار وچ مخې ته راشي کو یو داسې حقدار نه یو هغه خلکو اغستی، نو زما په خیال باندې چې بیا د پاره به هغوی دا کوشش کوي چې کوم حق د چا نه یا غیله ورنکلی شي. حقدارت وایي لقمان صاحب چې تاسو د تحصیل میر دپاره امیدوار وایي، چونکه په صوبه کې هم د پی ټی آی ګورنمنټ په دغه ټیم کې دلته ستاسو دوه ایم این ای ګانو، دوه ایم پی ای ګانو بشمول د یو صوبایي وزیر، او تاسو په دغه حلقه باندې دغه د میر سیټ چې دی او بیلو دغه وجوهات څه دي؟ آیا دغه صوبایي وزیر یا دغه ایم این ای ګانو په خپل حلقه کې خلک خوشاله نه وساتلې، د خلکو سره یې سي نه وه، څه کار یې نه وکړې، یا نورې څه وجوهات وجوهات چې یاره دغه سیټ تاسو او بیلو؟ لومړنۍ کومه غټه ایشو چې وه هغه زمونږ کله چې د پاکستان تحریک انصاف حکومت نه راغلی، د هغې نه د خلکو ډېر زیات توقعات وو. دا قوم داسې دی چې جذباتي قوم دی او داسې کارونه چې هغه ډېر جل غواړي. هغه مثلاً وه بیا د ټولو نه مخکې چې دلته کومه ګراني وه او زمونږ زیات خلک چې د غربت د لکیر د لاندې دی، نو هغه دا ګراني ډېر افیکټ کوي، ډېر اثر یې په دې باندې. دغه د ټولو نه زیاته وجه وه او موږ ته معلومه وه چې زمونږ په کور کې به موږ ته هغه خپل خاندان کې خلکو ویل چې را عمران خان دومره ګراني راوسته دا یو کلل، او باغې کې به زه ته یو مثال پیش کوم چې زمونږ په کور کې خان صاحب حکومت رالی، نو مور او د غلم د حج داخله وکړله، حج مخپور ته لاړی، بیا په کور کې څه برنډه جوړوله، سریا او سیمنټ دغه لاړ، نو او ایون چې موږ ته په خپل کور کې هم دا مسلې وي چې یاره خان صاحب دومره ګراني راوسته، دغه هم یو وجوهات و. د هغې نه علاوه زمونږ منتخب نمائندگان چې کوم وو، دا غونم توقعات د خلکو ډېر وو، ځکه چې د پاکستان تحریک انصاف حکومت خو په دې امید جوړ شوی و چارې مسلې به حل کېږي. هغه شان د هغوی کارکردګي هم نه وه، ورکران هم خفه وو، د علاقې ولس هم خفه وو، نو دغه وجوهات وو چې ټول یو شو او زمونږ په شکست کې هغه دغه بدل شو. بل دویمه خبرداره لقمان خان کدار ته وایي چې یاره تعلیم چې دی دا د یو قوم د ترقۍ بنیادي وجه ده، لکه تعلیم په وجه باندې قوم ترقی شي کولی، ملک ترقی شي کولی، خو د بده مرغه زمونږ د باجوړ په تعلیمي ایجوکیشن آفیسر په دغه کورسۍ باندې چې کوم کس ناست دی، په هغې باندې ډېرې زیاتې نیوکې کېږي او په هغې باندې څه دغه الزامات داسې دي چې هغه په سرحده پورې میډیا ته هم راغلي دي چې یاره په هغې باندې لکه په کرپشن کې ملوث دی، او د هغوی په شا باندې ښکاره خبره ده چې د پی ټی آی چې کوم ستاسو صوبایي وزیر دی د هغه لاس دی.
نو آیا دا د پی ټی آی د باجوړ ولس سره یو قسم لا زیاتې نه دی یاره تعلیم سره چې یاره داسې دغه کېږي څومره په کرپشن کې ملوث دی د هغې تحقیقات بالکل ګلیار صاحب، څنګه چې تاسو ټولو ته پته ده چې تعلیم په دې معاشره کې یو لوی اهمیت لري، او یو تعلیم یافته سړی هغه ته رڼایي مخې ته راشي، څنګه چې بنا او نابینا کې موږ فرق شو کولی. خو د بدقسمتۍ نه صبح کې خو نور چې څومره په تعلیم باندې توجه ورکړل شوې ده، تاسو ټول به زما په خیال باندې اپریشیټ کوئ، او کار هم پکې شوی دی، دلته هم شوی دی. خو د باجوړ په تعلیمي کورسۍ باندې چې کومې نیوکې کېږي، نو زما په خیال باندې چې په دې کې حقایق هم شته دي او مسایل هم شته دي، دلته د دې نه انکار هم نه کوو. ایون چې زه په خپله په ډیپارټمنټ کې پاتې شوی ما ټیم په ټیم باندې مې اندروني طور باندې هغه آواز هم چوت کړی دی چې دلته دا کومې مسلې دي، دا نه دي په کار. خو د بدقسمتۍ نه زمونږ د باجوړ په تعلیمي کومه کورسۍ چې ده یا ایجوکیشن غونډ آفیس چې دی، په دې کې مسایل شته دی، او د دې زه انکار ته نه کوم. زما په خیال باندې چرتم چې څه حقایقي هغوی باندې په کار دا ده چې مونږ ګوتې چوتې کړو، ځکه چې مونږ د بدلون په نوم باندې راغلي استو، نو په کار دا ده چې داسې نه وی شوي. ربشو اوس سیاسي دغه ته چونکې الیکشن را روان دی، د باجوړ چې کوم دوه قومي سیټونو د هغې نه یو تاسو ته به معلومات دي چې هغې نه یو کم شوی دی، دغشان به صوبایي هم کمیږي. نو څه ګڼئ چې تاسو به الیکشن لپاره خپلې تیاری نیم کوئ، او د دغه سره سره به ټیکټ ته افلای هم کوئ، تاسو هم توقع ساتئ چې یاره ټیکټ میلاو شي؟ تیاری نه خو زمونږ د مخکې نه را روان دی، او ګراوند باندې په هر وخت کې مونږ موجود یستو. 22-23 کال وشو چې د پی ټی آی سیاست کوو، تاسو ته پته ده چې د پی ټی آی سیاست د نورو پارټو په سیاست په نسبت باندې ډېر اکټیو دی، او انشاءالله ټیکټونه چې څنګه تاته پته ده 4-5 ورځې مخکې ما میډیا له یو پوسټ ورکړلی، او د خاندان او د دوستانو په مشاورت نه بعد چې انشاءالله زه به ایم این ای هم اپلای کوم او ایم پی ای به هم اپلای کوم، او امید لرم چې انشاءالله دا پاړې خان صاحب ټیکټونه په میرټ باندې ورکړي، د پارټۍ بانی ارکانو لې ورکړي، هغه خلکو لې ورکړي چې څوک د 15 کالونه د پارټۍ سره مسلسل پاتې شوي دي. تاسو به کوم ټیکټ ته افلای کوئ، د قومي یا د صوبایي؟ او که چېرې میلاو نه شي نو تاسو به فیصله څه کوئ، آزاد حیثیت نه، یا چې څوک چا ته ټیکټ میلاو شي؟ چې په مریټ باندې وشي نو امید لرم چې موږ ته میلاو شي، خو که پرس کا اوټ آف مریټ وشولې نو بیا به حالاتو ته ګورو. که چېرته زما په خیال باندې چې په مرټ فیصلې وي، هغه ایون زه دا نه وم چې زه دی ما بل دسې د پارټۍ یو عهدهدار دي ورکر دي، چې په مرټ وشو نو انشاءالله د پارټۍ سره به سات ورکو. که چېرته د مرټ نه علاوه وشو نو هغه به انشاءالله د پارټۍ د ملګرو سره، د پی ټی آی د ورکرانو سره په هغه ټیم په ټیم مشاورت کوو، د هغې مطابق به خپله فیصله او خپله سوچ او فکر کوو چې یاره موږ کوم طرف ته ټیم را کولو. ډیره زیاته مننه. ډیره مهرباني. ډیره مننه ستاسو.